دا د ننګرهار په روداتو کې د هغه لوی پوهنتون د بنسټ دیوالونه دي چې زر جریبه ځمکه ورته بیله شوې او په راتلونکو 15 کلونو کې به جوړ شي. خود دغه اسلامي پوهنتون له نقشې سره د خلکو په ذهنونو کې داسې څه راپورته کیږي چې وایي هسې نه د پاکستاني مدرسو په څیر دلته هم له زده کړو ډېر تونلاري ته ځوانان وهڅیږي. دا طبیعي خبره دلته چې هر شی جوړیږي دلته. خو د ننګرهار پوهنتون چې د دې پروژې چارې څاري وایي په حکومتي اډانه کې دا پوهنتون له مدرسو سره د پرتلې نه دی. دا یو سټنډر کریکولم د دې لپاره جوړیږي، یو سټنډر تعلیمي نصاب جوړیږي او هغه په نړیواله کچه هغه به داسې نه چې د یو هیواد د ګټو تضمینو کې بلدارې چې د تبه د مختلفو هیوادونو نه شاگردان راځي، محصلین راځي، په دې کې به بیلابیل پروګرامونه مثلا د لیسانس نه نیولې تر ډاکټرۍ یا دکتورا پورې پروګرامونه وي پکې. افغانستان کې لوړ زده کړو ته د ځوانانو لیوالتیا ته پکاتو په دې سیمه کې د یو نړیوال پوهنتون جوړېدا ډیرو ځوانانو ته د خوب رښتیا کېدل دي. که خبره په نړیوال معیار د زده کړو شي دلته د ډیرو تنده ده چې غواړي لوړې زده کړې وکړي، خو لږو ته دا چانس شته او په کور دننه د دا ډول پوهنتون جوړېدا دا فرصت ورته په لاس ورکولی شي. تحصیل زمینه فرزندی موږ په هیواد کې ورته هغه شاید دا غوړی نشته، دا غوړی چې فرزند یو بل هیواد ته لاړ شي دغه لپاره امکانات نه لري. کله چې دا خپله د موږ په هیواد کې دا رقم یو پوهنتون لرو او د تحصیل زمینه مساعده وي نو دا خو یوازې خبره ده چې موږ ډېر ځوانان به د تحصیل خاوندان شي. کله چې یو نړیواله پوهنتون دلته جوړیږي دا زموږ د ځوانانو لپاره، زموږ د محصولانو لپاره یو ډیره ښه اړینه ده، یو ډیره ښه چانس ده چې دوی کولی شي دغه لوست چې په افغانستان بهر نه کوي هغه دلته وکړي. د رغونې دا چاره په داسې سیمه کې روانه ده چې د اسلامي دولت نومې ډلې داعش او نورو اورپاکو ډلو نفوذ پکې لیدل کیږي. حکومت له هغو سره د جګړې په خوا کې د دې پروژې ساتنه هم ورپغاړه ده. دغلته د کار په لومړۍ ورځو کې یو شمیر کارګر وسلوالو وتښتول چې د قومي مشرانو په منځګړیتوب ایله شول. د ځان نفر بولی وس دلته شپانه سوتیره وای خو ما خو د ځان نفر بوزي زوان دی غته په سرکه ته آلته رسوالی سره. دلته د ودانې په نوم د هرې ډبرې پورته کول خلکو ته هیله بخون کده. د زده کړو خبره خو نه یوازې چې د سیمې غوښتنه ده بلکې اړتیا هم ده چې نالوستي ورکه شي، څه چې خلک د تاوتریخوالي یو لوی لامل یادوي. نجمه زلا، بی بی سی، ننګرهار.